وای طالب خاور به ملاشی پروت په کتاب یادوی شین کی خالونه ریسنتلی دا کوم اگزام چ روان دی د میټریکو ورانځي ما سمره وخت د سمره حالونه منګ ویزیت وکړلو سمره ابزرویشن ما وکړلو نو چې په کوم حال کې سمره میل حالز دی یا فیمیل حالونه دی کپاره کې 100 سټوډنټان دی کپاره کې 100 دی کپاره کې 500 دی په دې کې 100% هر یو سټوډنټ چیٹنگ کئی نقل کئی سوکھ دا گائیڈ نہ لگیا دے سوکھ دا پاکٹ نہ لگیا دے چال دا باہر نہ سپلائی کی گئی تیار پر سٹیٹ راضی تیار پیپر پرنٹ آؤٹ کی گئی راضی ورلا مطلب 100% سمرا حالو نے ماوا قتل پری میٹرک ایگزام کے مختلف زینو تا چی کروا لگی ملگر سر لاڑ شو ہر سکے نقل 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 روان دے اور بدی ڈیوٹی دا چاہ دا دا گورنمنٹ ٹیچر ڈیوٹی دا پہ نہ غاڑن چی ٹیچر پسی خبر ہوا کما ډیر معتبر پیشه ده خو دغه ګورنمنٹ ټیچر د څه دپاره د یو ټیم روټۍ خوراک دپاره یا د یو جوړې کپڑے دپاره پته نه لږ دا زیم چې دا ایمان خرڅول دي یو قسم دغه ماشومانو ته د نقل داسې فری کول دا حال داسې فری کول دومره فری حال چلول دا خو خیانت دی دغه ماشومانو د فیوچر سره یعنی هغه ما وختي ویل چې طالب خاور به ملا شي پروت په کتاب یادوي شین کې خالونه دا طالب چې کوم دی دا ماشوم دا پروت خو په کتاب دی خو یا دوی شین کې خالونه د شین کې خال چې کوم دی هغه د گاید دی د پاکټ دی او دغه د بهر نه سپلای دا ورته ښکاری سیاسي مګزیم کې تیار هر څه ملاویږي ول سټوډیو کما زمو خپل مطلب ماشومانو خبره وکما دغه هم د پوزیشن دی چې هغه سټډی نه کوي ځکه نه کوي چې بس هر څه تیار ملاویږي د بهر نه سو دا جیب ټول ریسپانسیبل بیا ټیچر دی بیا خاص کر سرکاري ټیچر دی چې دلته په دې ایگزام سمر ډیوټیانه لګي دا ټول ګورنمنٹ ټیچرز ډیوټیانه به لګي دا ګورنمنٹ ټیچرز د یو ټایم روټۍ د پاره یا د یو جوړې کپټوې د پاره یا د پېټرولو د پاره ګاډي موټر سایکل د پېټرولو د پاره مکمل حال فری کړي یو خو د روټۍ حق نشته چې دا د اخري پہلا خبره دا ده زګي دا ته بورډ پراپر پېمنٹ کوي دغه یو خو د سرکار نه تنخواه لی بلو ته بورډ پراپر پېمنٹ کوي دا کوم ډیوټي چې کی دیو کې دا میل دی دا فیمیل دی دا پراپر پېمنٹ کیږي دا وی دغه باوجود دا د یو ټیم روټۍ یا د یو سو پیسو د پاره یو سور پو د پاره د رشوت په توګه باندې د حلونې فری کړي د ماشومانو د فیوچر سره لوبې کوي دا اوس کم سی ایس ایس ایگزام چې شوی دی تقریبا 44,000 خلکو دا اٹمپټ کړی دی سلور سلویغ زره کسانو دا اٹمپټ کړی دی او په سلور سلویغ زره کې صرف او صرف 400 د پاسه تنانو دا پاس کړی دی باقی ټول فیل دی دغه شان مونږ د ایټا خبر وو په ایټا کې هم سیم دغه سچویشن دی هر کس ویزه به ډاکټر جوړو کې انجینیر جوړي کې خاور به ته ډاکټر جوړ شي ته انجینیر جوړ شي ته په ګاید په پاکټ باندې پاشي وي ته میټریک کړي په ګاید پاکټ باندې دی فیسي کړي وي او ته بیا د ډاکټر خوب نو ویني پرون مې یو ویډیو م کتل پای کې دا وکه تلو چې یو کس یو مولانا صاحب خبره کوي چې چرته د دی پلار یا دی رور د یو ټیچر نمبر پیدا نه کو چې دغه زما زی یا زما د لور دغه سکول ته زی زه د ټیچر نه پوسو کوم دا سټډي کوي نه کوي سبق یادې نه یادې خو د ډیوټي والا سپرډنټ د ډیپټي سپرډنټ او کم چا ملای د ایگزام دا غي په یو شپه کې دا غي کانټیکټ نمبر در پیدا کړی او دنیا خلک یو رشتہ دار پورې ولار سو کتنی چې پلان کې زما زوی د بدل خیال ساته په سکول کې ریچر ته پوسو نه کوي بدل خیال ساته دی کې برابر د مور او پلار او دی کې برابر د سرکاري ټیچران شریک دي دا خېټه ته اور اچول دي د یو ماشوم د سټوډنټ نه روټي خوړل دغه نه کپړې وختل دغه نه بل سه یا دغه سکول دغه کالج نه دا بالکل حرام دي در لپاره دا رشوت دي او دغه رشوت اور خېټه ته غرزول دي اچول دي نو زنه غواړم چې ټیچر په خبرې کوم خدای ټیچر چې کوم دي دا د معاشري دشمن دي دا د سټوډنټانو دشمن دي دی له پکار دي چې لږ خپل قبله درست کړي او دا ماشومان چې کوم دي د فیوچر سره لوبي ونه کړل شي را روان دي فیسي ایگزام دي سنتان له پکار دي لګ ډیر محنت وکي لګ ډیر محنت پکار دي ځکه چې فیوچر دي او فیوچر ډیر ټپ دي ډیر مقابله ده ځکه چې په سلور سلوي غزر کې صرف سلور تر سوتنان دغه یو ایگزام پاس کړي او باقي په زرونو خلک مطلب دا صرف 2% خلک په سو کې صرف 2% خلک ایگزام پاس کړي او 90% فیل کیږي دا یو وجه صدا چلته کنسپټ ته سی ایس ایس چې کله تک اٹمپټ کې یا تنور کمپیټیټیو ایگزامونه اٹمپټ کې نو باقي کې کنسپټ د چا کلیر یا غاغا اٹمپټ کولې شي داسې کوېسچن نه چې د پاکټ یا د ګاید نه ولیکي نو لک د خپل ځان خیال خپل معاشري خیال ساتل پکار دي.